ومسلمان خو بخپل مستی کې او بخپل نقاله کې لګیدل مستی خو تاسو دوړان دره د کرکټ په شکل کې د فوټبال په شکل کې د هاکی په شکل کې د ټک ټاک په شکل کې د فیسبوک په شکل کې د پیسو د ګټلو په شکل کې ا مستی په خپل ځای باندې ده پروا نه کوي هغه هم نشي کولی چې خلک ورته ووایي چې یاره دا پلانکی د پلانکي ملک پروډکټ دی او صرف د خپل ایمان چې ستا کومه جذبه ده د هغې صرف اظهار وکړه بس په دې هیڅ هم نه کیږي که مونږ د هغې د پروډکټس نه بایکاټ وکړو هیڅ هم نه کیږي او خپل نیت هغه خو مونږ ظاهرو که نه آیا یو قصه مشهوره ده قصه ده ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځېده تورانکه راغلې وه او په هغې ساس کې کو او دغه شانتي کربوړی راغلی و کربوړی هغه ورته پوکی و الله جل شانو د خلکو په زړونو کې د کربوړي نفرت وغورځو بدی شي او د تورانکه محبت یې پکې وغورځو دا یو خبره کیږي د تورانکه په یو ساس کې باندې هغه اور نه مړ کېدو کوم چې شپږ میاشتې خشاک نه جوړ شوی اور خو هغې خپل صرف نیت ښودو الله جل شانو له اجر ورکړ الله ولې یو مقام او مرتبه ورکړه د کربوړی په معمولي شان دی هغه دو نه وي د هغه په پوکي باندې څه کیږي دونه غټ اور نه تازه کېدو خو مخکې نه تازه و تازه بس تازه شي خو هغه خپل نیت وښوده الله ذلیل او رسوا کړو دا قیسې چې کومې منځته راځي خلک دته قیسې کوي د دې قیسو کې یو عبرت وي ضروري نه ده چې دا واقعي داسې شوې ده ضروري نه ده هېڅ ضروري نه ده او دا یو حقیقت حال دی چې انسان هغه د خپل کم از کم د خپلې همدردۍ اظهار خو کې د چا سره کنه دویم مسلمان د دې مستۍ سره سره په نقاله کې لګېدلې څنګه په نقاله کې په ایمیټیشن کې پردی نقل کوي څه کوي پردی نقل کوي او عجیبه خبره دا ده چې د ټولو نه ګندترین انسانان د هغې نقل کوي دي د کومو انسانانو د ګندترین او بلواسطه هم کوي او بلا واسطه هم کوي مثال درکوم په پاکستان کې فلم انډسټري ده که نه دا د چا نقل دی د هندوستان نقل دی څه دی د هندوستان نقل دی د دې کاروبارونه د هندوستان نقل دي د دې فلمونه د هندوستان نقل دي د دې ډرامې د هندوستان نقل دي دا ټول د هندوستان نه راپورته شوي او دې خلکو کې رایج دي رسم و رواج هم ټول څه دی د هندوانو دی د هغې خلکو او هغه خلک فالو کوي څوک انګریزان یورپ والو کوي نو په ځینې سیزونو کې دې خلکو نقالي کوي د هندوانو او په ځینو د هندوستانیانو هندوانو د هندوستانیانو او په ځینې سیزونو کې نقالي کوي د یورپیانو د یورپ والا کوم خلک دي که نه د هغې نقل کوي او په دې ورته ځان خخ کاري په دې ورته ځان خنخ کاري زه مسلمان یم دومره بدتره شوی دی په دې ورته لکه ځان خنخ کاري چې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی یم په ږیره کې ورته ځان خنخ کاري په ټوپۍ کې ورته ځان خنخ کاري په اسلامي طور طریقو کې ورته ځان خنخ کاري او د غیر په طریقو کې ورته ځان ښکلی ښکاري زه حیران یم چې دا په دې خلکو څه شوي د چا نه متاثر دي لکه د انډیا د اکټرانو نه د هغې د اکټرسز نه د هالیوډ او د بالیوډ د اکټرانو نه د هغې نه متاثر نو چې کله دا نقالۍ شروع شي او دا مستۍ شروع شي نو الله جل شانو داسې قومونه ذلیله کوي نو هغه خلک هغه خو صرف الله جل شانو مونږ ته یو معمه جوړه کړې ده الله جل شانو پې زمونږ امتحان لي په فلسطینیانو باندې نور زمون سره کردار دی الله جل شانو هغه مونږ ته خی او الله جل شانو دا غاړې غاړې مونږ ته وایي چې سم شئ سم شئ سم شئ سم شئ خو یو ورځ به راشي دا حالت په زمونږ چې نن کوم حالت داغي دی او هغه بیا مونږ ته ګوري او هغه په خپل پی ایس ایل کې مشغول وي خپل کرکټ کې به مشغول وي خپل فوټبال کې به مشغول وي نو ولې انسان کم از کم انسان خپل نیت داغې اظهار وکړي که نه چې ما له څه پکار دی